د نبی علیه الصلاۃ والسلام مخ مبارک کې دا کړی داسې انختی دي ټیک شو او دا وینې پرې رابهیږي. نو په دې کې یو صحابي دی سنان ابن مالک رضی الله تعالی عنہ هغه راغی د نبی علیه السلام په مخ مبارک چې کومه وینه را روانه وه کنه هغه په ژبه وسټله چې د نبی علیه السلام د مخ مبارک نه به کومه وینه پیدا سنان ابن مالک به هغه په ژبه باندې سټله. اوس اصل کې بهیدونکې وینه چې ده دا خو پلیته ده که نه بهیدونکې وینه پلیته ده دی خوړل جایز نه دي خو دا د نبي علیه السلام وینه مبارکه او د نبي علیه السلام وینه مبارکه پلیته نعوذ بالله نه ده هغه پاکه ده. نو سنان ابن مالک د نبی علیه السلام د مخ مبارک به پرې ژبه سټه او وینه ځمکې ته نه پرېښودله چې د نبی علیه السلام د مخ مبارک وینه ځمکې ته لاړه نه شي. نو نبی علیه السلام سنان ابن مالک رضی الله تعالی ته فرمایي وی ای سنانا الله ستا دپاره جنت واجب کو ځکه ستا بدن ته زما وینه ورسېدله او په کوم بدن کې چې زما وینه وي هغه بدن اور د جهنم ته نه ځي تا ځان دپاره جنت واجب کو. بیا دا خبر خو مدینی منورې ته ورسېدو ځکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د شهادت خبر خور شوی و که نه چې نبی علیه السلام شهید شوی دی. مدینی منورې ته چې دا خبر ورسېدو زنانه و رامنډې وخلې عایشه بیبي هم رامنډه وخي فاطمه رضی الله تعالی هم رامنډه وي ام سلیم رضی الله تعالی عنها د مسلمانانو څومره بیبیان چې دغه رامنډې وخي را روانې دي چې کله احد ته راورسېدې که نه احد ته عایشه بیبي ډایرک دا مشک راواغستو او زیو د اوبو ډکوي او کوم مسلمانان زخمیان چې دي هغې ته په خولو کې اړی اوبه ورله ورکوي په مسلمانانو باندې اوبه. فاطمه رضی الله تعالی عنها چې راغه د نبي علیه السلام مخ مبارک ته په وینو وکتل که نه وی علي پاسه اوبه راوړه زما د بابا مخ ته نه ګوري. علي رضی الله تعالی لاړو ډال ورسره و هغه د اوبو ډکوي او فاطمه رضی الله تعالی راوړي فاطمه رضی الله نبي علیه السلام ته ناسته پرې مخ مبارک له اوبه اچوي داسې خو وینه ودرېږي نه وینه نه ودرېدله. بیا د کجورو د پاڼو یوه چټایي پرته وه فاطمه رضی الله تعالی فاصله زرې هغه وسېزله او د هغې هغه ګرمه ایره یې راواغسته او د نبي علیه السلام په زخمونو کېښوده. اوس هم چې کله دا زخم وینه نه ودرېږي که نه اکثر خلک ولې ګرمه ایره په هغې زخم کېږدي وي چې وینه ودرېږي نو هغه ګرمه ایره یې راوړه د نبي علیه السلام په زخمونو کېښوده د هغې سره وینې لږ ارام وکړو لږه په کلاره شوله وینه لږه ودرېدله. دې کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په مخ مبارک کې چې کومې هغه کړی وي صحابه کرام پرې لګیا دي هغه ته په څه طریقه وباسي خو د چا لاس نه ورځي چې د نبی علیه السلام د مخ مبارک نه دا کړی د خود څنګه را بار کړي. یو صحابي راغی هغه غالبا چې عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه راغی صحابه کرامو ته وویل وی دا خدمت په ما باندې پرېږدئ د نبی علیه السلام د مخ مبارک نه دا کړی ایستل دا خدمت ما ته پرېږدئ. عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه داسې خوله واچوله دې کړو ته دې کړی ته خوله واچوله او په غاښونو پې زور کو چې زور یې کو دا دوه غاښونه شهیدان شو دا ووتل. دومره جوخته کړی د نبی علیه السلام مخ مبارک له ورغلې وه چې هغه دوه مبارکه د عبیده ابن جراح رضی الله دوه غاښونه مبارک شهیدان شو ورتاو شو ته بهر حال هغه کړی د نبی علیه السلام د مخ مبارک نه راویستلی شوه. یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام د سحر مونځ وکړو داسې راوګرځېدو صحابه کرام ناست نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل په تاسو کې داسې یو تن شته دی چې بېګا یوه وږه ګېډه مړه کړې وي چاته یې خوراک ورکړی وي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایلی وی او د الله پاک پیغمبره ما بېګا یو وږی سړی موړ کړی دی یوه وږه ګېډه مې مړه کړې ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام بیا وفرمایل وی په تاسو کې داسې یو کس شته دی چې بېګا یې د یو مسلمان بیمار فرسي کړي وي د هغې تپوس کړی وي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی او د الله پاک پیغمبره ما بېګا د یو مریض پوښتنه کړې تپوس مې ورله کړی دی د یو مسلمان تپوس له ورغلی وم. بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل وی په تاسو کې داسې یو انسان شته دی چې بېګا یې د یو مسلمان جنازه کړې وي د یو مسلمان په جنازه کې شریک شوی وي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی او د الله پاک پیغمبر بېګا ما د یو مسلمان جنازه هم کړې ده. بیا ابوبکر رضی الله تعالی عنہ فرمایل وی د الله پاک پیغمبره چې بېګا مې دا ټول کارونه وکړل که نه په یو وږه ګېډه باندې مې ډوډۍ وخوړله بیا د یو مریض تپوس له ورلم بیا مې د یو مسلمان په جنازه کې شرکت وکړو
د الله پاک پیغمبر چې دا ټول کارونه مې وکړل او کور ته رالم نو ټایم ډېر ناوخته ټایم ناوخته و د شپې نو ما وی که اوس وده کېږي نو تهجد خو پرېږده و د ساره مونځ به درنم قضا شي هغې له به هم پانسي ځکه اوس ټایم ناوخته دی نو د الله پاک پیغمبر اوده نه شوم د دې یارې د وجې نه چې تهجد رانه پاتې کېږي او مونځ رانه پاتې کېږي نو ما وی چې تر څو به د شپې ناست یم خو راشه د قرآن تلاوت شروع کړه نو د الله پاک پیغمبر چې بېګا کم حصه د شپې بیا پاتې وه که نه پای کې مې د قرآن تلاوت کو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل وی ښه ابوبکر دا خبره ده دا ځکه بېګا جبریل علیه الصلاة والسلام زما خوا له 100 فیرې راغی او ما ته ووي چې په ابوبکر باندې زما سلام وایه 100 ځله زما خوا له راغی او ما ته ووي چې په ابوبکر باندې زما سلام وایه او بیا راغی ما ته وویل چې د الله پاکه پیغمبره بېګا مې د ابوبکر په شونډو باندې 100 فیرې خپلې شونډې لګولې دي الله نو چې په کومو شونډو باندې د قرآن تلاوت کېږي هغه جبریل علیه الصلاة والسلام ښکلی هغه شونډې جبریل علیه الصلاة والسلام ښکلی دومره د قرآن فضیلت دی دومره د قرآن ثواب دی الله حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی کم انسان بچے چې قرآن ختم کی د کم انسان بچے چې قرآن ختم کی نو حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اللہ تبارک و تعالی فرشتو ته فرمائی وی اے فرشتو د دې مور او پلار په اعمال نامه کې چې څومره ګناونه دی هغه ټول ولا وران کړي په کوم ورځ چې ستا بچی د قرآن ختم وکړو په هغې ورځ باندې ستا د اعمال نامې نه الله ګناونه ختم کړو ګناونه ختم کړو دومره خو د قرآن ثواب دی بیا حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی کم انسان چې په ناظره باندې قرآن ختم کی او بیا روزانه د 200 آیتونو مبارکه تلاوت کوي او دا انسان مړ شو الله تبارک وتعالی خو دې بخلی او بخلی دی خو د د وجې نه الله 15 نورو مړو ته مغفرت نصیب کوي په ناظره د قرآن ختم کو او بیا د روزانه 100 آیتونو تلاوت کو د 200 او عمل دې پې کړی و او مړ شوې نو الله خو ته بخلی او بخلی خو ستا د برکت د وجې نه 15 نورو مړو ته هم مغفرت نصیب کېږي په مقبره کې دا خو د ناظري دومره لوی ثواب دی د ناظري چې بیا ترجمه وکړي او حفظ وکړي چې د هغې به څومره لوی برکات وي نو نبی علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی وایي د قرآن په یو حرف باندې الله څو نیکۍ ورکوي 10 نیکۍ ورکوي او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي الف لام میم یو حرف نه دی الف ځان له حرف دی لام ځان له حرف دی او میم ځان له حرف دی نو په الف لام میم باندې څو نیکۍ شوي 10 نیکۍ شي بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الف لام میم لفظ ولې ذکر کړي قرآن کې خو نورم ډېر آیاتونه دي که نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا لفظ د الف لام میم ولې ذکر کړي چې په دې باندې 10 نیکۍ دي بل آیت ولې نه دی ذکر کړي دې کې اشاره ده یوې خبرې ته او هغه اشاره دا ده چې د الف لام میم په معنی باندې څوک نه پوهېږي د الف لام میم معنی چاله ورځي نه ورځي مونږ وایو الله اعلم بمراده الله پوه دی په معنی د دې حروفو داسې معنی کو که نه د الف لام میم معنی چاله نه ورځي او نبی علیه السلام هغه لفظ ذکر کړی چې د هغې په معنی باندې څوک نه پوهېږي اشاره د دې خبرې ته چې کو په معنی پوهېږي او که نه پوهېږي په یو حرف درته 10 نیکۍ میلاویږي که په معنی پوهېږي او که نه پوهېږي څنګه چې د الف لام میم په معنی نه پوهېږي او په دې درته الله 10 نیکۍ ورکوي نو مقصد دا دی که د قرآن په ترجمه پوهېږي او که نه پوهېږي بیا درته هم الله څه درکوي نیکۍ درکوي بیا درته هم الله نیکۍ درکوي ها چې بیا دې په ترجمه باندې زده کو په حفظ دې زده کو دا خو نور علی نور دی چې د هغې به څومره ثوابونه دي دا خدای ناظري دومره ثوابونه دي